دا قبر نه دی د باندې داسې ورځ نه ده تېره شوې چې دی یو څو اوازونه نه دي کړي خو اوازونه موږ او تاسو نه اورو هغه اوازونه د ده دا دي دی وایي انا بیت الغربه انا بیت الوحده انا بیت الدودي انا بیت الترابي دا یو څو اوازونه کوي روزانه په قبر انا بیت الوحده زه د یوازیوالي کور یم ما کې ملګری نشته دی ګورې چې راځې ځان له نیک عمل ملګری جوړ کړه ماله راشه انا بیت الوحده زه یوازیوالي کور یم انا بیت التراب زه د خاورو کور یم د خاورو کور یم ډېر نه لوی بادشاه دې ولې مړ نه شي او ډېر فقیر نه فقیر مسکین نه مسکین غریب نه غریب یو انسان دې ولې مړ نه شي دواړه په بدلې خاورو کې یو شان کېښودی شي دا د الله لوی کرم دی لوی کرم دی شکر دا دی چې دغه ځای یو شان دی دغه ځای څه دی دا کې فرق نشته دی ښه نو خبر وایي انا بیت التراب زه د خاورو کور یم ځان له نیک عمل ملګری جوړ کړه او ځان سره یې راوړه او وایي انا بیت الدودي زه د چینجو کور یم زه د چینجو کور یم ای ستا دا ښایسته مخ ستا دا ښایسته او نازک بدن چې دی چې یو څو ورځې په ما کې تېرې شي په ده کې به چینجي شروع شي د ټولو نه اول به دې دا سترګې په دې مخ باندې روبهیږي د سترګو په دې ډبلو کې به دې د چینجو جالې وانخلي هغه نازک بدن چې تا پرې دوه نه پرېښودله دې ته به د لاندې غاړې وروس شي چینجي به ورته لوبیا شي انا بیت التراب خېټه به دې وپړسېږي دا به وچ شي په منځ باندې دا ګندونه به ترې روان شي انا بیت الدود زه د چینجو کور یم ګورې داسې عمل ځان نه راوړه چې د چینجو نه دې حفاظت وکړی شي د شهیدانو غونته کې عمل وکړه چې قبر د بدن محفوظ وساتي بدن دې د چینجو نه محفوظ وساتلی شي انا بیت الدود زه د چینجو کور یم داسې عمل به ځان سره راوړه چې دا بدن دې زه محفوظ وساتم ورنه په درېیمه څلورمه ورځ به یې په بدن کې چینجي شروع شي او بیا نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل وی چې کله انسان په قبر کې دفن کړی شي په قبر کې کېښودی شي نو دا ځمکه د دې انسان سره یو څو خبرې کوي دا ځمکه ورته وایي چې کله نیکعمله بنده وي دا ځمکه ورته وایي وایي زما په شا باندې څومره خلک چې ګرځېدو په هغې ټولو کې ما ته ته خوښ وې زما ډېر زیات خوښ وې ته او زه په دې انتظار وم چې ته به زما غېږې ته کله راکوزېږې نن ته زما غېږې له رالې وبه ګورې چې زه ستا سره څومره ښایسته سلوک کومه دا نیکان چې په دې ځمکه ګرځي دا ځمکه خوشحالېږي ښه دا ځمکه خوشحالېږي دی په لاره باندې روان دی دی د الله ذکر کوي دی چې مسجد ته راشي دی سجدې لګوي دی د شپې پاسې دی په تهجدو باندې ولاړ وي دا ځمکه دعاګانې کوي دته اسمان خوشحالېږي نیکعمله بنده ته دې وجې نه د نیکعمله انسان په مرګ باندې ځمکه هم جاړي اسمان هم جاړي ځمکه پې هم جاړي او اسمان پې هم جاړي ځمکه ولې جاړي ځمکه خو ځکه جاړي چې دې نیکعمله بنده به په کوم ځای سجده لګوله هغه سجدې هغه ځای بند شو دا نیکعمله بنده به چې په کوم طرف روانه ده به د الله ذکر کوه هغه ذکر پې بند شو اسمان ځکه جاړي چې کله به د نیک عمل کوو هغه به د اسمان په دروازو باندې برختل هغه دروازې نن بندې شوې هغه نیکۍ به چې د اسمان ته ورختلي هغه نیکۍ بندې شوې نو چې کله نیکعمل انسان وفات شي که نه ځمکه هم جاړي او اسمان هم جاړي او د دنیا خلک خو پسې جاړي او جاړي نو چې کله نیکعمل انسان ځمکه کې کېښودی شي دا ځمکه ورته وایي وایي نن په ته زما سلوک ویلي نه تکلیف ورکوي یاد وساته ګورې نو کله چې دا بدعمله انسان په قبر کې کېښودی شي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي دا ځمکه ورته وایي چې په تمامو مخلوقاتو کې زما ته بدې شوې نن زما غېږې له رالې ته ګوره چې زه ستا سره څه سلوک کوم حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وایي په ده باندې دا ځمکه راجوخته شي راجوخته شي او د ده دا پختۍ دا چجې په یو بل کې ننوځي د دې حدیث راوي هغه ابي سعید خدری رضی الله تعالی عنہ دی فرمایي موږ د نبی علیه الصلاة والسلام ته د هغې نقشه هم جوړه کړه وایي چې کله به ده باندې دا قبر راتنګ شي ته دا چجې په یو بل کې ننوځي نبي علیه السلام خپلې مبارکې ګوتې په یو بل کې داسې ورکړي چې ده دا چجې په یو بل کې داسې ورننوځي لکه زما دا ګوتې چې دي داسې دا ځمکه ومږي
او د برې نه اواز وشي فيفرشوا له من النار ويلبسوا له من النار ويفتح له بابا من النار. حدیث مبارک کی راضی د برې نه اسمان نه اواز وکړي شي د جنت بستر د جهنم بستر وته خوره کوي دته د اور بستر خوره کوي دته لاندې اور خوره کوي د باندې اور ور واچوي دته د جهنم د طرف نه یو دروازه کولاو چې د جهنم دا بدبوی او لوګي په باندې راسي. الله دې فنا راکړي د حالت نه. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی په د باندې او یا ناران او یا اجدهاګان الله تبارک وتعالى مسلط کی او یا اجدهاګان الله تبارک وتعالى په باندې مسلط کی. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي هغه څنګه اجدها ده هغه څنګه مار دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی هغه اجدها کو دا غي نه یوهم دنیا ته سر راخاره کی او دنیا کی پوکې وکړي وی تر قیامت تر ورځې پورې با په دنیا باندې شینکې بوټي روانه خيږي. دا غي دومره ناکار زخر دی. هغه د دنیا ماران نه دي هغه د آخرت ماران دي. او یا ماران په الله مسلط کی داسې خامار داسې مار کو هغه دنیا کې یو پوکې وهو دنیا به وچه وګرځي په دنیا به زنده سر پاتې نشي. دا په الله مسلط کی او د در هغه پورې د تا ټونګي ورکوي دی چې تر څو په قیامت نه قائم شي. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل انما القبر روضه من رياض الجنه او حفره من حفر النار. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا قبر چې ده کنه تاسو ته چې د خور دا کم ډیره کې ښکار دا د خور یو سره مګړای دا د جنت د باغچونه یو باغچه ده او یا د جهنم د کندونه یو بدترینه کنده ده. خورته ګور داسې کنه دا د خور یو سله ده خدای د خور سله نه ده دا دنه یا جنت ته او یا جهنم ده. نو غرض می دا کو چې دنیا کې ژوند تیروي نو د الله د یری ژوند تیروه د الله نه یریږه.